الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورډ ته د نن ورځې درس مونږ او تاسې ویو مینو کې وایو. د ویو نه معنا ده چې دا صفحه تاسو ته څه رقم ښکاري، یعنی که تاسې دغه صفحه غواړئ فل سکرین کې وګورئ، ډرافټ په شکل وګورئ، پرنټ لے آؤٹ په شکل وګورئ، ویب لے آؤٹ په شکل وګورئ، یا آؤٹ لائن په شکل وګورئ، دا ټول د یو صفحې ویو ده، ډیزاین ده چې باید په سکرین کې صفحه څه رقم ښکاره شي. نارمل طور سره کله چې موږ ډایلي ورځو کې کار کوو، آفس کې، یا یو شی چاپو یا یو کتاب لیکو، باید پرنټ لے آؤٹ واخلو. د پرنټ لے آؤٹ خوبی دا ده چې کوم شی د څه رقم ډیزاین کړه، دا به پرنټ کې عین شی هو به هو راځي. پرنټ لے آؤٹ کې تاسو سره دا مینوګانې هم موجود وي، مګر که تاسو یو کتاب اغستی دی غواړئ چې هغه ولولئ، نو بیا فل سکرین واخلئ. فل سکرین کې ګوره تاسو سره ټول کمانډونه هایډ شو، کمانډونه پټ شو، صرف د ریډنګ دپاره ساحه برابر شو. که واپس ایسته کې نو کلوز یې کا. تاسو کولی شئ چې یو کتاب یا یو لیکل که زیات وي، په عین وخت کې تاسو د دې آپشن وټاکئ، یعنی که زه هم ته ریویو ته راشم او دا پرنټ لے آؤٹ یعنی زمونږ کاری ساحه چې کوم ده دا په فل سکرین واړو د ریډنګ لپاره، تاسو اوس پنځه صفحې لرئ، پنځه کې څلورم صفحه کې ولاړستئ. دې ځای کې تاسو ورته ویلی شئ چې دغه کم صفحه چې ده د فعلاً تاسې په دې موډ کې ولاړستئ چې تاسو ته وي ډونټ اوپن اٹیچمنټس ان فل سکرین. که چیرې موږ لږ شانې دا زوم کو، داسې کلک لګوو، او که چیرته غواړو چې دا ټیکس وړوکی کړو نو ډیکریز باندې کلک لګوو. که چیرته غواړئ چې یو صفحه وګورئ سکرین کې، ون پیج وګورئ، او که ټو پیج کتل غواړئ نو ټو پیج باندې کلک وکړئ. یعنې عین وخت کې تاسو په سکرین کې دوه دوه صفحې کتلی شئ، تاسو چې واپس ریورس راشي ټو پیجز. بټ ریډنګ دپاره همیش باید ون پیج وي ایٹ ټایم. شو پرنټډ پیج، که کوم صفحه پرنټ ته ورکړ شوې تاسو دې ځینې کتلی شئ. دین علاوه که د صفحې مارجن کمی، شو مارجن، زپرز، دا نو هغه سایزز دي که چیرې د صفحې غواړئ دې ځای کې کلک وکړئ، تاسو ویو وګوره لښکاري. فعلاً فل سکرین کې که غواړئ ټایپنګ ته اجازه ورکړي نو الو ټایپنګ وکړه، چې کوم ځای کې ولاړې بیا ټایپنګ هم کولی شئ. دین علاوه ټرک چینجز چې کوم موږ تاسو آلریډي ویلې دی په ریویو مینو کې، ورسره شو کمنټس آن وغیرہ، دا د ټرک چینجز کمانډز دي. دلته د ویلو حاجت نشته ځکه ریویو مینو کې ټرک چینجز دې ځنه شروع تر دې ساحې پورې فل ډیټیل سره ویل شوی دی. نو دا فل سکرین پیج وو. ویب لے آؤٹ چې کوم دی تاسو سره، دا صفحه تاسو ته د ویب پیج په شکل چې یو براوزر کې یو صفحه ښکاري هسې نه ښکاري، تاسو بل وګورئ. یعنی که زه دلته راشم یو عنوان ولیکم افغانستان، او دغه بل صفحې ته چې راشم دا دویم صفحه کې زمونږ سره یو بل عنوان دی پاکستان. مګر تاسو وګورئ چې دا دواړه عنوانونه په مختلف دوه صفحو کې راغلي. که چیرته عین صفحه، عین ډاکومنټ موږ او تاسو ویب لے آؤٹ ته واړو، نو دا ټول بیا په یو صفحه کې ښکاري. وګورئ ویب لے آؤٹ کې افغانستان یو صفحه و، یو صفحه ده، ورسره پاکستان هم یو صفحه ده. یعنی په پرنټ لے آؤٹ کې که دغه ډاکومنټ وګورو، دا اتمن دوه صفحې به وي، یو صفحه دا ده، او که داسې ښکته کیږو داسې بل صفحه هم لري، د دوو نه هم بلکې زیات ده. اما که ویب لے آؤٹ کې واخلو، دا ټول ډاکومنټونه یو صفحه به ترې جوړ شي، او هغه صفحه به نسبت پرنټ لے آؤٹ ته لانګ صفحه وي. وګورئ ویب کې وګورئ، دا ټول ډاکومنټ اوس یو صفحه کې ده. بیا هم په پرنټ کې دا په دوو درېو صفحو کې ښکاري، اما په سافټ کاپی کې به تاسو ته ویب لے آؤٹ شکل کې اخلي. خدای وکړي که یو ډاکومنټ سل صفحې وي، دا به تاسو ته په یو پیج کې ښودل کیږي. ګورئ چې دلته راشو اوس هم دا یو صفحه، نیکسټ پیج دوه صفحې، نیکسټ پیج درې صفحې. لیکن که چیرته موږ دا پرنټ لے آؤٹ کې واخلو، بیا په دې سافټ کاپی کې هم دا هر یو پیج کې ښایي، ځکه دا پرنټ کې همداسې ښکاري. او ویب لے آؤٹ کې که واخلو، دا ټول به په یو صفحه کې راشي. دې نه علاوه که په دې صفحه کې پرنټ لے آؤٹ کې یو صفحه کې ځینې آبجیکټس موږ رسم کړو، مثال زه راغلم شیپس ته، دلته مې یو شکل پکې رسم کړه، داسې یو بل آبجیکټ مې پکې داسې رسم کړه. اوس که موږ او تاسې وغواړو چې دغه آبجیکټ د فعلاً نه ښکاري موږ ته، مګر ډیلیټوو یې نه، ګورئ که تاسې اوس فعلاً دا ویو ته راوړئ او په ویو کې دا فل سکرین واخلي هم پکې ښکاري، او که چیرته دا تاسې پرنټ لے آؤٹ واخلي هم ښکاري، که ویب لے آؤٹ وای هم ښکاري. اما که چیرې دغه یو صفحه موږ آؤټ لائن ته بوزو،
نو سوري په ډرافت کې زه ویو ته راشم او دا سفر ډرافت ته بوزم. نو په ډرافت کې به دا وشي چې موږ ډاکومنټ خو ښکاري اما آبجیکټس چې کوم ډاکومنټ کې موږ رسم کړی وو هغه نه ښکاري. ګورې ډرافت شکل چې کوم دی هغه کې تاسو سره کوم رسم شوی آبجیکټ چې ده هغه په صفحه کې یا سکرین کې نه ښکاري. اما که د ډرافت نه واپس پرنټ لیاؤټ ته ویسو نو تاسې آبجیکټس هم کتلی شي داسې شکل سره. دې نه بعد موږ تاسو سره آؤټلاین دی. آؤټلاین هله استعمالیږي که چېرته زه یو ټاپک ولیکم افغانستان په باره او افغانستان کې مثلا داسې یو څو مادي بعد د هغې نه یو بل عنوان ولیکو پاکستان دې کې مې یو څو لاینه لیکل غواړو. که زه وغواړم چې صرف او صرف دا عنوان د سکرین کې راشي او دا محتویات دې پټ وي نو بیا به موږ دا ډرافت ته وړو. یو بل عنوان واخلی ایران مثلا د ایران په باره مې داسې یو څو معلومات ولیکل. که زه چېرته ویو ته راشم او دا آؤټلاین ته بوزم آؤټلاین کې موږ کولی شو چې د دا یو عنوان چې کوم دی دې زنه هم لیول کړو او یا دې زنه هم ورله لیولز ورکړو. لیول ون دې زنه پروموټ کیږي او دې زنه ډیموټ کیږي یعنی دې زنه لیول ون ته ځي لیول ټو ته ځي لیول تھری ته ځي او که چیرې دې ځای کلک کړو واپس لیول ټو لیول ون. نو دې زنه تاسې هم کولی شئ چې دا پروموټ او ډیموټ کړي. یو واري به دا لیولنګ دا ټول لیول به خلاص کړي مثلا دا مې واخیسته دا مې لیول کړه او دلته مې دا ایران هم واخیسته دې زنه مې دا لیول کړه. ایران موږ سره لیول شو یا دې زنه لیول کوي لیول ون یا دې زنه لیول کوي لیول ون. دا لیول ټو دا لیول ون به کوم دا هم لیول ون کوم. د لیول ون او ټو ترمنځ فرق دا دی چې لیول ون مین عنوان ته استعمالیږي لکه افغانستان. لیول ټو که دلته یو بل عنوان واخلو جلال آباد ځکه جلال آباد د افغانستان جز دی او که یو بل عنوان واخلو چپرهار بیا هغه لیول تھری. په دې وخت کې اوس وګورئ که چیرته زه وغواړم چې دا پاکستان مخکې راوړم نو زه به دا اپ کړم. ګوره پاکستان اوس د افغانستان نه بره راغی او که افغانستان زه لاندې راوړم د ایران نه نو ډاون په دې شکل کې صحیح کنټرول زیډ واپس خپل ځایونو ته وړم. د دې تر څنګ د قلته که تاسې نه غواړئ چې دا ټول لیولونه تاسو ته شو شي نو تاسې داسې هم کولی شئ چې د پلس علامه باندې ودرېږئ او دا دغه ماینس چې کوم دی ولګئ پاکستان دا هم داسې جیک کوي. نو یو کلاب شو بل ایکسپینډ شو که موږ وغواړو چې صرف او صرف لیول ون شو که لیول ټو لیول تھری او که آل لیول نو آل لیول باندې ټول محتویات ښیي او که صرف ورله وو چې لیول ون وښایي نو صرف عنوانونه ښیي. اوس موږ سره لیول ټو نشته که چیرې موږ لیول ټو کلک لګو نه ښکاري که چیرته دا پاکستان موږ او تاسې واخلو لیول ون نه لیول ټو ته بوزو دې ځای کې که ورله وایو چې صرف لیول ون وښایه نو پاکستان نه ښیي. اوس که ورته وایو چې لیول ټو هم وښایه بیا پاکستان او د هغې محتویات هم ښیي او که آل لیول غواړو نو ټول ښیي. که چیرته موږ او تاسې د دې عنوانونه دا ټیکس د فارمیټنګ ایسته کړو نو دا فارمیټس به نه ښیي بیا ګوره ټول عنوانونه ساده شو که وی لګې ښیي. که چیرته تاسې دا ټول لیولونه نه ښودل غواړئ صرف لیول ون غواړي بیا د لیول ون او دا نور لیولونه صرف یو یو لاین کا غواړي چې دا ټیک مارک ایسته کې اوس که زه آل شو کم وګوره ټول ډیټا ښیي خو چې دا ولګو صرف د ډیټا اول اول لاینونه به بیا موږ ته دا شو کوي نور به نه شو کوي. دې نه علاوه که موږ وغواړو شو ډاکومنټس د شو ډاکومنټس لومړی کمانډ تاسو سره کریئټ راځي یعنی که موږ وغواړو چې دا د افغانستان معلومات د دې ټول صفو نه پرنټ کول غواړو نو کریئټ کوو یې چې دا د کله کریئټ کړه دا په یو جدا باکس کې داسې جوړ شو. اوس که د دې دومره معلومات نه زه دا پرنټ پریو ته بوزم ګوره دا ټول صفه ورسره پرنټ کیږي. که صرف او صرف دا پرنټ کول غواړم دغه کونج کې دغه علامه باندې ډبل کلک وکړئ ګوره دا یو انډیویژول جدا ډاکومنټ اوپن شو. اوس چې ته پرنټ پریو ته لاړ شي صرف افغانستان پرنټ کیږي. که موږ مین ډاکومنټ ته واپس وګرځو کولی شو چې موږ څو معلومات داسې راواخلو او دا موږ او تاسو څه کړو کریئټ کړو. د کریئټ په سر هر یو معلومات چې کوم لیول ته تللی وو هغه په یو جدا باکس کې راغی. که زه واپس کنټرول زیډ کړم دغه یو زه واپس د دې دا افغانستان عنوان چې کوم دی سلیکټ کړم هغه لیول ون کړم او دا عنوانونه چې کوم دي دا مثلا ورته وایم چې دا باډي کا یعنی دا زموږ عنوان دی او دا یې باډي ده. که زه وغواړم د پاکستان معلومات هم دا سلیکټ کړم دا هم کریئټ کولی شم د ایران معلومات دا سلیکټ کړم دا هم کریئټ کولی شم.
هر معلومات چې مونږه تاسو کریټ کو هغه په یو جدا باکس کې وتړل شي او چې دلته ډبل کلک ولګو کولی شي د انډیویژوال یو ډاکومنټ کې پرنټ کو لکه افغانستان پاکستان باندې ډبل کلک کړه داسې پاکستان هر یو معلومات تاسو کولی شي جدا که چیرته یو معلومات دلته په دې سکرین کې په دې شکل کې دی که مونږ او تاسې دا معلومات کولابس کو نو دا معلومات به مونږ ته د ادرس په شکل په دې ډاکومنټ کې په دې ډیسکټاپ کې به ثبت شي چې دا کوم ځایانو کې ثبت دي د ده به مونږ ته ادرس ښیي لینک به یې وښیي لکه اوس که زه د کولی شم چې دا یو هم سلیکټ کړم او دا معلومات هم چیک کړم کریئیټ کړم اوس زه په دې دوو ډاکومنټونو کې ولاړ یم ما ته وایي که دا پاکستان فایل کتل غواړي نو سی یوزر چې احمدی یوزر ده سی ډرایو کې ډیسکټاپ ته به لاړ شي پاکستان معلومات درسره دي یعنی که اوس مونږ د احمدی یوزر یعنی سی ډرایو ډیسکټاپ د پاکستان په نوم دا معلومات ثبت دي کوم معلومات چې مونږ او تاسې دې ځای کې واخیسته داسې مونږ او تاسې دا کولابس کړو واپس مونږ دا لینک معلومات ته واړولی شو چې ایکسپینډ باندې کلیک ولګو په دې شکل کې انزرټ په ذریعه مونږ کولی شو یو بیرونی معلومات دې کې واچوو لکه که زه راشم دلته چیرته یو معلومات دی فرض وکړه ایف ایل سی فاینل اگزام پیپر دا یو معلومات زه غواړم په دې کې راواچو نو زه چې کوم ځای کې ولاړ یم دلته همدغه ځای کې ورته یم چې انزرټ کا څه شی انزرټ کا مثلا ایف ایل سی فاینل اگزام کې چې کوم معلومات دی چې داسې اوکے ولګوم او یس ٹو آل کم نو هغه کې چې څومره معلومات دي هغه دلته انزرټ شو دلته خو انزرټ شو په دې صفحه کې یعنی معلومات اصلا بولو دا دلته انزرټ شو پاکستان کې مې دا معلومات انزرټ کړی لیکن پاکستان کې چې تاسې وګورئ دا معلومات په دې باکس انزرټ شو مگر یو لاین ورسره راغلی که زه وغواړم چې دغه لاین هم ایسته کړم نو ان لینک یې کړم نو چې ان لینک یې کړم نو بیا به څه شی شي دا یو معلومات به ترینه دغه لاین چې کوم دی دا به ایسته شي وګورئ دا اوس ټول معلومات په یو صفحه کې راغلی او که چیرې دا مې لینک کنټرول زیډ کړم ګورئ اوس دغه معلومات بیرونی معلومات چې کوم دی په دې پاکستان صفحه کې خو انزرټ شو مگر بیا هم دا لاین شته که نه که دا لاین ختمول غواړو چې دا ټول یو صفحه کې شي نو ان لینک یې کوي دې نه علاوه چې کوم ساحه کې مونږ دوه پاراګرافونه یو ځای کړی وو زه غواړم دلته د واپس دا جدا شي نو سپلیټ یې کړه د سپلیټ په ذریعه دا برنۍ معلومات یو صفحه کې راغی دا بل صفحه کې راغی او که دا دوو صفحو معلومات سره یو ځای کول غواړو نو هغه ته مرج ویلی شي لکه دې ځای کې دا کوم معلومات چې دی که نه دا د افغانستان زه دلته راشم دا د افغانستان معلومات مثلا سلیکټ کړم څرنګه یې سلیکټ کړم داسې اوس که زه وغواړم چې دا هم کریئیټ کړم اوس ګوره دا دواړه معلوماتونه چې کوم یو د پاکستان دی او بل د افغانستان ده دا دواړه په جدا جدا باکسس کې دي چې دواړه داسې سلیکټ کوي او دا مرج کوي نو د مرج سره دا دواړه معلوماتونه په یو پروګرام کې یا په یو باکس کې موږ سره راغی د دې ګټه اوس څه شی ده که چیرې دا موږ مرج کړی نه وای ګوره کنټرول زیډ که چیرې دا موږ مرج کړی نه وای چې ته په افغانستان باندې کلیک لګی دلته نو صرف افغانستان په یو صفحه کې پرنټ کیږي پاکستان ورسره نه پرنټ کیږي که غواړو د دې دومره معلوماتونو نه صرف افغانستان او پاکستان پرنټ کړو نو د دې دومره معلوماتونو صرف دا دواړه سلیکټ کوي او بعد د هغې نه مرج کوي لکه زه راواخلم دا دواړه سلیکټ کړم او دا مرج کړم چې مرج اوس وګورئ چې زه ډبل کلیک دلته ولګوم صرف افغانستان او پاکستان د دې دومره معلومات نه په یو جدا صفحه کې جوړ شو کولی شو چې اوس یې پرنټ او که غواړئ چې یو ډاکومنټ کې تاسې ټایپنګ لاک کوي معلومات به کې انزرټ نه شي نو دلته لاک باندې کلیک ولګوئ یا سی کوي دې ځای کې ګوره دا د قلف علامه راغی نو چې قلف علامه راغی ګوره زه چې څومره ټایپنګ کوم دلته دا ټایپنګ نه کیږي اما دې که ټایپنګ کیږي لاک چې واپس کلیک کړي هغه ان لاک شي بس داسې دا کلوز کوي دا و تا سره آؤټ لاین نه بعد دې صفحه کې که دا رولر غواړي در سره به وي او که نه غواړي نه به وي که ګریډ لاینز غواړي آن کې ګریډ لاینز به راشي دا ساحه تاسو ته ښیي چې تاسې مایکروسافټ ورډ کې کم ځای نه تر کم ځای پورې د خط کولو باډي لرئ دا ډاکومنټ میپس دې ته وایي چې دا کوم هیډنګونه دي هغه دلته مونږ ته په میپ کې شو که چې په هر هیډنګ کلیک وکړو هماغه معلومات وښایي ایران معلومات وښایي پاکستان وښایي یا افغانستان درله وښایي کمدغه معلومات تاسو غواړئ
چې دا د پاورپوینټ سلایډونو په شکل شي، نو تم نایلز واخلئ په دې شکل کې، دا پیج، دا پیج او دا پیج. د دې تر څنګ تاسو لرئ زوم. د زوم په سر تاسو کولی شئ چې صفحه 200 ته بوزئ، یعنی غټې کوي، واپس 100 ته راوړئ، 75 ته راوړئ، یا دې ځینې خپل سایز ورکوئ. لکه زه اوس غواړم صفحه 65 شي، نو چې داسې کلک ولګئ دا د صفحې سایز 65 شو. 100 چې واپس کلک کړئ دا یې نورمال ده. دلته که کلک لګوئ د صفحې په وایډ پراخوالي کې فرق راوئ، داسې صفحه پراخیږي. دلته ویو کې وګورئ، او که دلته کلک لګئ دا د ټیکسټ سره صفحه پراخیږي. څومره چې صفحه پراخیږي ټیکسټ سایز هم غټیږي، هول پیج مکمل صفحه غټئ، نه یوازې بر ټوله. او که مینی پیج سکرین کې غواړئ دلته کلک وکړه، د یو په یوه څو صفحې سکرین کې عین وخت کې داسې ښکاري. دا د دې زومینګ ایریان هم داسې غټیږي او کمیدلی شي. د دې تر څنګ که موږ تاسې وغواړو صفحه 1 پیج واخلو، 1 واخلئ، 2 پیج 2، او وایډ پیج دا واخلئ، نارملی دا یو دی. که چیرته وغواړو چې یو معلومات دې ځای کې زه ګریډ لاین واپس ایسته کوم، دا معلومات چې لیکلی دا مې ډیلیټ کړ، یا یو نیو پیج واخلمه، نیو پیج کې داسې مې یو څه ولیکل. نو ویو کې دې نه پس ته موږ سره کمانډ دی نیو ونډو، یعنی دا کوم معلومات چې ما سره دی دا په یو بل فایل کې راته خلاص کړه. نو دا باقی صفحې زه بندوم، ستاسو ته پته ولګي. ګوره چې دا نور صفحې زه داسې بند کړم، صرف او صرف خني ثبتوم، په کار مې نه دی. دا یو صفحه بند، دا کم یو پاتې شو راسره، دا یو صفحه ښه نیو پیج داسې. اوس ګوره دوه صفحې ما سره دي، که ویو ته راشم زه کولی شم نیو ونډو ته لاړ شم. نه دوه صفحې چې کوم ما واخیستلې، یو دا صفحه دا به بند کړم، دا بې فایده صفحه ده، یو دا صفحه یو دا. که عین وخت کې زه وغواړم چې دواړه صفحې سکرین کې وګورم، نو ارینج آل، ارینج آل باندې چې کله کلک ولګئ، ګوره دا یو صفحه دلته راغی، یو یې دلته راغی. په دې ارینج آل کې موږ تاسې نور کمانډز هم لرو، لکه موږ کولی شو چې دا دواړه صفحې سایډ بای سایډ شو کړو، سایډ بای سایډ کې یو صفحه بدلته راشي، یو بدلته راشي، صحیح ده که نه؟ نو دا ارینج آل سایډ بای سایډ. که چیرته موږ او تاسې وغواړو چې یو صفحه، مثلا یو صفحه کې موږ او تاسې لرو داسې یو ټیبل، ګوره دې ټیبل کې چې بره چرته لیکلی وي که نه، مثلا دلته حتمن به لیکلی وي چې نیم، فادر نیم، پوسټ وغیرہ، لکه دلته به لیکلی وي نیم، دلته لیکلی فادر نیم، دلته به لیکلی پوسټ. څنګه چې دا ټیبل داسې اضافه شي، ټیپ بټن واخلو، نو ټیبل چې اضافه کیږي وګورئ، د ټیبل هغه هیډر، هغه اولنی هیډر رو دا یوې پورته لاړ. نو دا رو چې څنګه پورته لاړ، بیا ماته چې ریکارډ نه ښکاري چې دغه خانه کې زه رجسٹریشن کوم، دا به څه شی وي؟ دا به پوسټ وي، نیم به وي، فادر نیم به څه شی وي؟ که موږ وغواړو چې دغه یو صفحه د ده دا هیډنګ همدلته برقرار وساتو، که هر څومره صفحې زیات شي، نو موږ او تاسې ویو کې ورله وایو چې داسې وکړه چې دا صفحه سپلیټ کا. نو سپلیټ کوم ځای کې کی فرض وکړه؟ دلته یې کا. نو دې نه پس ګورئ، که زه ټیپ بټن واخلم، هر څومره چې دا ټیبل غټ شي، مګر دا خپل ځای نه خوځیږي. وګورئ ګوره څومره اضافي ټیبل کې صفحې جوړیږي، نوی نوی صفحې راځي، مګر زه اوس هم دلته که رجسٹریشن وکړم، دغه ځای نه ماته پته لګي چې دا پوسټ ده، دا فادر نیم ده، دا نیم ده، مثلا دا سیلری ده. او که دا نه وي، نو بیا نه ښکاري. نو دا د سپلیټ ګټه شو چې څنګه ټیبل تیار شو، بیا یې ریموو کړه. نو اوس وګورئ ریموو شو، مګر ریکارډ اوس هم مسلسل همداسې پاتې دی. موږ سره په دې پوه شولئ. د دې نه بعد موږ او تاسو سره په دې کې کمانډ راځي. که چیرته موږ یو صفحه نیو ونډو کې واخلو، نو نیو ونډو کې دا دوه صفحې که سایډ بای سایډ وښایو، نو دې ځای کې تا سره یو کمانډ دی چې د دې کمانډ دی نوم دی سینکرونوس سکرولینګ. که دا آن شي، د دې په سر څه کیږي چې کله یو ډاکومنټ داسې موو کې، دا دویم به موو شي، سینکرونایز بدلته هم څه کوو، آن به کوو. چې دا کله آن شي چې یو ډاکومنټ کې داسې موومنټ کوي که نه، بلکې باید وشي. ګوره چې دا یو کې موومنټ کې، بل کې کېږي. او که دا واپس آف شي، نو چې یو ډاکومنټ موو کې، بل بیا نه موو کېږي. د دې بل خوبي شی ده که چېرته موږ دلته کلک ولګو، نو اوس چې یو صفحه کې موږ تغیر راوړو، دویم کې هم راځي. ګوره چې دلته سلیکشن ولګوم،
او په دې هوم کې راشه مثلا دته یو هټ رنگ ورکم دې ځای کې وګوره دواړو کې دا تغییر راغی. نو دا ټول کمال د څه شی وو؟ د ویو سایډ بای سایډ او سینکرونایز. او که دا پخوانی پوزیشن ته واپس وړل غواړو نو واپس ریسیټ پوزیشن باندې کلک ولګوئ. ریسیټ پوزیشن یې خپل پخوانی حالت ته وړي. دې نه علاوه موږ تاسې په دې ساحه کې بل کمانډ لرو، سویچ ونډو. سویچ ونډو دې ته وایي که دا یو فایل د دوه درې ځای خلاص کړی نیو ونډو، نو زه کولی شم چې د دې اول فایل نه دویم ته جمپ وکړم. لکه اوس دلته مره وګورئ، زه ولاړ یم ډاکومنټ 6.2. که چیرته زه بل ونډو ته ځم نو 1 ته لاړ شم، نو اوس وګورئ 6.1 ته راغلم. او که دویم ته ځم، یعنی دا صفحه بدلی تاسو ته. دې نه بعد موږ او تاسو سره کمانډ راځي مایکرو. مایکرو زیاتر کې ریکارډنګ پرپزز دپاره استعمالیږي. لکه که زه وغواړم چې یو خط ډیزاین جوړ کړم، خط ډیزاین بار بار ما سره پکارېږي، نو بار بار زه هغه نه جوړوم، صرف دلته راځم ریکارډ مایکرو. مایکرو ما سره دې نه مخکې شته، ویو ته راځم، دا درې مایکروګانې چې کوم دي، دا یو هم داسې ډیلیټ کړم، دا بل هم ډیلیټ کړم، او دا بل مایکرو هم ډیلیټ کړم. لکه زه یو نوی مایکرو جوړم، نو مایکرو باندې کلک لګوم او ریکارډ باندې کلک لګوم. چې څنګه مایکرو ریکارډ کې یو کیسټ علامه راځي، اوس زه راځم هوم ته. هوم کې زه وایم چې خط رنگ سور شي، سایز 12 شي، او د خط ډیزاین دی داسې. نو دا یو مایکرو موږ سره اوس ریکارډ شو. زه ویو ته راشم، دا مایکرو داسې سټاپ. اوس وګورئ چې زه دلته راشم که نه، لیکل په سور علامه رنگ کیږي. که زه واپس دا مایکرو ایسته کړم، نارمل خط ته راشم 12، دلته مې افغانستان ولیکل. اوس زه غواړم چې د افغانستان دا خط چې کوم دی په یو ډیزاین کې راشي، نو هغه ډیزاین ما تیار ریکارډ کړی، مایکرو به رن کړم. څنګه چې مایکرو ون رن کړ، دلته چې هر څه لیکم په هغه ډیزاین راځي کوم چې مې په مایکرو کې جوړ کړی و. اوس که زه واپس هوم ته ځم، واپس خط تور اخلم، اوس پاکستان لیکم، نو د پاکستان محتویات که بیا غواړم سور خط کې راشي، نو بیا راځم، بیا ویو، بیا مایکرو ون پې ریکارډ کړم. او اوس که بیا ما معلومات ولیکم، نو داسې به سور خط کې راشي. بیا که زه یو بل مایکرو ریکارډ کړم، معنا څنګه؟ یعنی ویو ته راشم، اوس یو بل مایکرو ریکارډ کړم، مایکرو ټو ریکارډ شو. دې کې زه ورله وایم چې د خط رنگ باید شین وي، او د خط سایز 14 وي، د خط ډیزاین داسې وي. واپس زه راغلم دلته او مایکرو مې واپس سټاپ کړ. اوس که زه خط نارمل ته ویسم، یعنی نارمل لکه دا یو انداز او رنگ تور، دلته مې ولیکل جاپان. زه اوس غواړم چې د جاپان کم معلومات دی دا مې د شین خط کې راشي، نو دلته کلک لګوم، مایکرو ویو، اوس مایکرو ټو پې رن کړم داسې. اوس چې لیکل کوم، ګورئ خط به په شین رنگ کې راځي. دلته یو بل معلومات لیکم، هغه غواړم سور راشي، نو اولینی مایکرو رنو په دې شکل کې. ګورئ مایکرو اوس ضرورت نشته چې زه هر ځای کې خط ډیزاین کړم، صرف مایکرو رن کوم. نو مایکرو کې تاسې کولی شئ چې مایکرو ویو کوي، هغه مایکرو رن کوي، هغه مایکرو کې داخل سټپ شی چې شی پکې ده، مایکرو ایډیټ کوي، بل مایکرو کریئټ کوي، دا مایکرو ډیلیټ کوي، یا مایکرو ارګنایزر ته لاړ شي. دا وو د مایکرو کار. مایکرو د ډیر پرپزز دپاره استعمالیږي، نو دا یو لنډ مثال مې پکې تاسو ته ورکړ. نو دا وو فل ویو مینو تاسو سره.